الله رب العزت دې د دوی په عمر علم کې لا مزید برکات واچوي. ورځم یو ځل بیا د بیاناتو سلسلې ته او حتی راغواړم زموږ او ستاسو د دې محفل مهمان خصوصي شیخ القرآن والحدیث مناظر اهل السنه والجماعه فقيه العصر فضيلة الشيخ مفتي أبو يوسف الخراساني مد ظله العالي ترڅو د دریز مخې ته تشریف راوړي او حاضرینو ته په مختصر وخت کې د خپل زرینو خیالاتو اظهار واوروي. فضيلة الشيخ مفتي أبو يوسف الخراساني مد ظله العالي. جزاک الله. بلا تاخیر د نافع کلام لپاره بلنه ورکوم. بشک یا خوب جانا زما د مینې پکې اوسېږي سم جنت راته ښکاري مدینه. زمون جلسے تا الحمدللہ د دې نورانی غونډې مهمان خصوصي د علمیت فقاهت او حریت دنګ مینار د مناظرې د نړۍ اتل ځواکمن تلمیذ رشید شهید شیخ الاسلام غلام حضرت غلام الحنفی تقبله الله الشیخ مفتی ابو عمار عبدالحق الحنفی تشریف راوړو د راتک د استقبال د پاره د اوسو نارو جواب راکې. نعره تکبیر، نعره تکبیر.
خوږ جانا زما د مینې پکې اوسي اے سم جنت را تخکاریږي مدینه یا باندې خلق کړی نو انسان کولی شي چې ځان کې استعداد لري چې ځان ته علم او ځان ته عمل ځان ته حکمت ځان ته ټول هغه منافع چې د انسان لپاره په دنیا کې رب کائنات را لېږلي هغه ځان کې راغونډ کړي او ځان ته اخروي او دنیوي سعادت رقم وهي دا علما په انسان کې درې مراتب را جوړوي خو د علم نه به کم علم مراد سي او علم کم علم منفعت لري او کم علم منتج ده او کم علم ناجي ده او من ته نجات راکولی سي که علم دا من په مرتبه د لاشۍ کې واخلو بیا دا علم ته علما کمال نه وایي دا صرف یو فهم ده چې د ده په ذهن کې مرکوز ده او دی په یو څه مسایلو باندې پوهیږي ځکه دا په شرط د تقید د عمل او حکمت او ورسره اخلاص دا علم ګڼ نه ده ورسره بیا په دې باندې علما وایي چې دا کمال نه لري که علم من تاسې په شرط د اخلاص سره واخلو یعنی خلاصه او ساده خبره د ما په پښتو کې دا ده علم سره چې کله اخلاص نه و علم سره چې کله عمل نه و علم سره چې کله حکمت نه و نو دا علم بیا مدار د اعتبار نه ګرځېږي علماو سلفو یو قول کړی ده العلم یهدف العمل وایو علم وی کله ناریږي عمل ته یو بزګرو دمه یې درلوده دا دواړه امامین همامین به د ده مبارک دې حلقې ته راتله حلقه څنګه حلقه وه هلته به ګډانو پسانو دشتو بیابانو دلته به دوی ته طلب کولو خاموشي و سکوت به دوی به طلب کولو یو ورځ یو د دې امامینو نه وویلې مونږ به د دې مبارک نه پوښتنه وکړو چې د دې همت په جوش کې راشي چې یو مدرسې ته لاړ شي علم د ظاهر حاصله کړي چې نور خلک راځي خیر عام شي نو حضرت امام احمد ابن حنبل صاحب ورته ویلې دا روایت امام قشیری رحمه الله خپل رساله کې په آخر کې وګورئ دا روایت راکېستی د امام قشیری رحمه الله امام احمد ابن حنبل صاحب ورته ویلې شافعي صاحب پوښتنه ترې مه کوه دا د خدای تعالی جل شانو په معرفت کې غرق دی مې ځوروه دی خفه کېږي او مبارک ویلې نه خاص د دې لپاره چې د ده مبارک همت په جوش کې راشي علم حاصل کړي هغې ورته ویلې خوښه دی نو چې راغله مصافحه پدې محفل مشفقت کوي په مینه ګوري نظارت کوي په مینه ګوري نظارت کوي شیخ عبدالحق صاحب زمون د مهمان خصوصي دا ختم بخاري ده اصل نمحور نده بلکہ ده ازاد شوی غلام ده والله ما زللت في حياتي الا بهذا العبد اے و زمانه د رب ذات تسوي چې زپ ټول عمر کې دومره نیم ذلیل شوی لکه نن چې دی غلام ته دی عالم ته ذلیل شوی ازمه دا کورونو دا ولی گورنر دا وقت براتلو په خپل ټیم کې دا د علم برکتو نن کومه ته علماء ته ناراضي دا زمون کمزوري ده دا مونږ کې د استغنا کمې ده دارنګه هارون الرشید باچا څومره لوی حکومت یې لاره یو ورځ امام مالک صاحب ته ویل وایي ما ته د حدیثو درس دپاره کور ته راځه امام مالک سے ورته داسې نشي کېده علم زده کې دلته به راځې امام مالک سے مسجد نبوي کې به د حدیثو درس کا او مازدیګر نه بعد هارون الرشید باچا ورته صحیح ده راځم به بیا ورته سوی وایي ګوره یو خبره یاد ساته وختي راځه په خپل ځای کې به دلته ځان سره نږدې کېنو ځکه حاکم وقت امیر دی وخت کې لوی حکومت دی
شاعر وای پډک خاري ملغلر خرڅولې پډک خاري ملغلر خرڅولې او چا غزل او چا سندرې خرڅولې کدا زه چېرته د مینې دکاندار وای شیخ صاحب کدا زه چېرته د مینې دکاندار وای ما بس تا د خولې خبرې خرڅولې المحدث الكابلي هذا الشيخ صاحب په ویان ناره تکبیر دا رسول جکۍ ناره تکبیر ناره تکبیر افغانستان اسلامي امارات محدث الكابلي محققین دي هغه وینا په دې مسلو کې ډېر احتیاط پکار دی لکه زه تاسو ته نمونه وایم په دې تفسیرونو کې یو تفسیر دی روح البیان نومېږي څومره عمده تفسیر دی د الله په ذات یقین وکړئ د دې زمانې علما که روح البیان تفسیر وګوري استطاعت په چا کې د دې خبرې نشته چې په احسنه طریقه د دې کتاب نه چې دی اخذ وکړي دومره یو مغلق تفسیر دی دومره په باطني اسرارو مشتمل دی دومره په درندو خبرو باندې مشتمل دی وکه بیا کله په روح البیان کې پند حدیث راشي یو حدیث را پیدا کې نو که نوی چا تخریج کړی وي په روح البیان باندې تاسو یې وګورئ یا که خپله یو روایت درته راشي په دې فن کې تاسو لږ په دې روایت باندې تحقیق وکړئ او کتب ورپسې وګورئ د اکثره احادیثو په باب لاندې به درته علماو لیکلي وي چې چا تخریج کړی وي علم اجر دا روایت ما نه دی موندلی زما تر نظره نه دی تېر په کتبو کې دا روایت نشته روایت دی په کتبو د حدیثو کې نه پیدا کېږي نو علما د طبقات المفسرین چې کله د کتب مولوي محمد سور احمد وراني عبد المحمد ولاية كابل ورسولي مركز دمزن مولوي سميع الله ولد فتح محمد ولاية كابل ورسولي جابي كارتي سي مولوي محمد دعيس ولد محمد آصف ولاية كابل ورسولي مركز كالي قطي سلام دا بي لوچي خراسان سيف الحمام مولوي محمد لقاء ولد جمعة خان ولاية مولوي كفاية الله ولد